دغټو بیمارو چې کوم سٹارټ وی نه هم دته وځي کی ځان له خپل میډیسن راغسته لو پړل نو هغه ته مسلې دا وی چې هغه ته ټینشن وی ډیپریشن وی او لکه سوچلو ته تاسو ته سم راوي گیس په به حد زیات وی اسی به سب خپل لا تروی تر لو پر راځي په سر باندې بدر بوج راځي دی وی ته دما بي پی هاي وی او بي بي بیلو وی نو دا علامات چې کوم دي دا د میډیسن لکه اوس اکثر دا د ډیرو الکانو دا دغه دي د ډیرو الکانو دا علامات دي چې دی له خوب نه وځي زمونږ په جګر باندې چربی راځي دا خلک چې سړی وي چې زما ګوري کې سستی دا د دې درې علامات دا جراثیم دي دا په کې وي هغه نه بعد السر جوړ شي نو دې سره هم هم سړی دا سستی راځي وجود کې چې کوم دی لکه هغه بې خوابي غونټې راځي کتی خوب اون کی او د خوب نه بعد راپاسي نو دی وا تکاوت محسوسه. بسم الله الرحمن الرحیم. زه ډاکټر راشد خان د مخ او لټي لیکنه تاسو ته مخاطب یم او زمونږ دا ویډیو په مقصد دا اویرنس دا اویرنس د هغه لکه زمونږ دا هم په ته کې ډیر خلک اویرنس کې غوسه چې کوم دی هغوی د اویرنس هغه طریقه غلطه یا لکه طریقه باندې پوهېږي نه ځکه هغه کانتې لکه دا اویرنس چې کوم دی سی اون شي زمونږ مخ او من کلینک کې د هومپیتک په میډیسن یا علاج بالکل تسلی بخش کیږي هر قسم یعنی د ګردې کې چې کوم کاڼي وي یا په پرهې کې چې کوم کاڼي وي یا د معدې مسئله وي یا ډېرې مسئلې داسې وي چې هغه د هغې علاج په دې نورو هسپتالونو کې د یو ځای کېږي لکه د معدې مسئله کې خلک چې کوم دی د جګر علاج شروع کوي نو د دغه وجې مونږ دې ځای کې چې کوم دی ځان ته لیبس یا د الټراساؤنډ د پاره سهولت دا ټول سهولیات مونږ دې ځان سره ساتلې دي او د دې ویډیو مقصد بیا هم تاسو ته دا وایم چې د دې ویډیو مقصد دا دی چې تاسو ټول ته اویرنس زموږ د ټول مینوالو ته اویرنس ملو شي آگاهي ملو شي او بل خبره زده کوم چې ډېر خلک د خپل ځان نه میډیسن استعمالوي یعنی سیلف میډیکیشن کوي د ټولو نه غلط دا کار دی لکه زه د غټو بیمارو چې کوم سٹارټ وي نه هم دته وځي کیږي ځان له خپل میډیسن نه غشته لو پړ نو تاسو دا سیلف میډیکیشن نه ځان کوو میډې مسله اکثر ډیر خلک داسې دي چې د میډې مسله وته په هغه کې علامات دا غټ لکه چې کوم اوبیسټی ویشن دي نو هغه ته مسله دا وي چې هغه ته ټینشن وي ډیپریشن وي او لکه سوچلو ته داسې قسم راځي چې لکه د مرګ کوم ته علامات راځي دي کې آی بی ایس راځي اریټیبل باول سندروم چې کله راشي نو هغه ته به داسې علامات راځي گیس په به حد زیات وي اسی دي سب خپل لا تروی تر لو پر راځي په سر باندې به درد بوج راځي دي به وي ته دما بي پی هاي وي او بي بي بیلو وي نو دا علامات چې کوم دي دا د مې دي سره ریلیټ لکه اوس اکثر دا د ډیرو الکانو دا دغه دي د ډیرو الکانو دا علامات دي چې دی له خوب نه وړي نو یو خو زمونږ دا نن سبا ډېر الکان داسې دي چې بس ټول لوس په موبایل کې ټول شپه په موبایل کې لاغي راشي علاج کوم مال خوب نه راځي نو یو د خپل مصروفیات چینج کول بل خوراک په مقدار سره نارمل کول بل چې کوم دی د خوراک ټایم سیټ کول یعنی د سحر ناشتا کول بیا د ماسپخین روټه خوړل د هغې نه بعد د کوم کې آرام کول یا د کوم ځای ناستا کول د ماسپخین روټه نه مخکې کم از کم درې غټو پورې ګرځېدل یعنی سو ورزش وغیرہ کول چې ستاسو هغه روټه چې کوم ازمې دا زموږ د سنت طریقه هم دا زموږ اسلام هم ته همدا سي طریقه خای نو زموږ ته د معدې مسله سو یا د جګر مسله سو چې یو قسم مسله هم راځي زموږ په جګر باندې چربی راځي زموږ د خوراک د زیاتوالي له وجې یا زموږ د خوراک د اب نارملټی یعنی ګرم خوراک اوپو او پسې یخ یا پسې یخ خوراک اوپو او پسې ګرم د جګر باندې چربی راځي دا خلک چې سړی وي چې زما ګوري کې سستی دا د دې درې علامات یوه کله چې په وجود کې وینه کم شي د وینې کمېدو وجه ډېر کولیسټرول هم کېدی شي یا په وجود کې د جسمانی کمزوری د وجه هم وینه کمیږي یا د جگر د چربی د وجه هم وینه کمیږي یا زمون د ګردو د پینټریشن لکه د پینټریشن چې نشي کولی د هغې د وجه هم وینه کمیږي بل زمون معده چې کم دی دیتا ام الامراض ویلی شي کله چې زمون په معده کې
زخم وي اچ پایلوري چې کوم د جراثیم دي دا پکې وي هغې نه بعد الفه جوړ شي نو دې سره هم سړي دا سستي راځي په وجود کې چې کوم دی لکه هغه بېخوابي غونتې هم راځي که دې خوب اوم کړي او د خوب نه بعد راپاسي نو دې به تکاوت محسوسوي هغه خوب سره چې کوم دی سړي ته تکاوت ختم شي هغه به نه محسوسېږي نو دا د درې وجې کېږي یو د شګر د وجې یو د ګردو د وجې درې د معدې د وجې هوموپیتک علاج د پدی خودی رضایت پدی دی چی لگه دی سایڈ افیکٹس دیر کم دی پا وجه دی چی تا اوریجنل میڈیسن دی چی کم پا هوموپیتک طریقه استعمال سر اوریجنل جوڑ شی وی هارا میڈیسن کم هوموپیتک ڈاکٹر استعمال دی دا هارا با سایڈ افیکٹس کم دی دویم دا هوموپیتک دا دغه دا پارا دا علاج دا پارا دا یو قابل ڈاکٹر منتحب کول ډیر ضروری دی چې په هومپیتیک طریقه علاج باندې پوهیږي که نه د هومپیتیک کې زموږ په مکه او من کلینک کې هر قسم علاج کیږي یعنی د ګردو کې هر قسم مسئلے یا پکې زخم وي یا پکې کاڼی وي یا پکې پړسوب وي یا پکې رسولی وي جگر که جگر سره جگر باندې چربی وي یا تریخی کې کاڼی وي دا ډیر خلک وي تریخی له کاڼی لرې کیږي دام غلطه ده دام ختمیږي په آپریشن سره دي اکثر دا ریموو کی ریموو کول دا نه دي پکار بل د معدې کې چې هر قسم مسئلې د هغې د وجې چې مسئلې راځي یا د بی پي بلډ پرېشر چې کله زیاتیږي د هغې یا بی پي کمیږي د هغې مسله زموږ په مکه او من کلینک کې ډیر کیسونه چې کوم دی د دې شیدونو خطر حل شوي دي او زموږ په مکه او من کلینک کې د بی اولادین چې څونه ډیر کیسونه الله پاک حل کړی دي هغه دې کې لکه ډیر هاي هاي پروفیسران ډاکټران راغلي دي او د دې ځینا الله پاک چې کوم دي مطمئنه د دې ځینا الله پاک لګري سره یو ډیر قابل او ډیر قابل ډاکټر چې نیمې دې ډاکټر جلوایا سر ډیر تکړه ډاکټر ده په هم په کې کې دا سپیشلایزیشن یې کړی دی ډبل ګولډ میډلیست ده ډیر تکړه ده او په هومپیتیک کې د هغې لکه یو نوم دی یو خپل یو دغې جوړ کړی دی یو پیشنټ ریشو یې جوړه کړې ده ډیره تکړه او من کلینک کې هر علاج یعنی هر قسم بیماری چې ده هغه بالکل د جرړې نه ختمېږي د جرړې نه ختمېږي بله خبره په کې دا ده چې ډیرو زنانو ته او ډیرو سړو ته اکثر د وینې کمی وي یا د کیلشیم کمی وي یا د سویټامنس کمی وي د هغې د وجې د دې په رنګ کې په ویښتو کې په وجود کې کمزوري وي د هغې د وجې نه دې ته لکه یا د خوب کمی وي یا چې کوم دی کار کولې نه شي په جارو وهلو کې زنانو ته تکلیف وي په ملا باندې دردونه راځي په خوب باندې دردونه راځي نو دغه قسم بیماری دلته نه بالکل د جرړو سره ختمېږي یعنی د ډېر ځای کې اکثر داسې وي چې صرف وختي طور میډیسن استعمال شي نو هغه یو ټیم لپاره هغه درد وغیره تکلیف ختم شي خو هغه کمی کوم چې د کیلشیم دی کوم چې د وینې کمی دی کوم چې د ویټامنس کمی دی په وجود کې هغه صرف په هوموپیتیک یعنی مکه او من کلینک کې ختمېږي زمونږ په مکه او من کلینک کې د لیبورټری انتظام د الټراسون انتظام او د پردی انتظام پکې خو پراپر جوړ دی خو طریقې سره یعنی زمونږ د کمی زنانا چې کم پیشنټ راځي هغه زمونږ خپل خویندې میندې دي د هغې د وجې مونږ د پردې انتظام خو برابر کړی دی او بل چې کومه ډاکټر جلوایا سر مونږ سره ناسته ده هغه د زنانو چیکپ کوي د هغې لپاره بل آفیس دی کوم چې زما آفیس دی زه په خپل آفیس کې صرف د سړو چیکپ کوم زمون کلینک په درزاد روډ کبوتر چوک الایټ بینک تا مخامخ مکه کلینک دی